بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. رواه البخاري ومسلم، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. رواه الترمذي، وقال: هذا حديث حسن صحيح، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أغاث ملهوفا كتب الله له 73 مغفرة، واحدة فيها صلاح أمره كله، وثنتان وسبعين له درجات يوم القيامة. رواه البيهقي بشعب الإيمان، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. زما ورونو، په دې تلاوت سوي آیت کریمه کې الله سبحانه و تعالی د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د امت څو صفاتونه ذکر کړی دي. الله سبحانه و تعالی د دې امت د مؤمنانو څو صفاتونه ذکر کړی دي. یو صفت چې الله عز وجل په دې آیت کریمه کې ذکر کړی دی د مؤمنانو، هغه صفت د رحم او د مهربانۍ دی. مومن تر هغه زمانی فری مومن نه جوړیږي، تر هغه زمانی فری د دې امت یو کامل فرد نه جوړیږي، تر څو چې په مومن کې رحم او شفقت او مهرباني پیدا نشي. مومن تر هغه زمانی فری د الله عز وجل د کامل رحمت مستحق نه جوړیږي، تر څو چې مومن په خپل مهربانه او رحم کوونکی جوړ نشي. مومن چې په څونه اندازه باندې بې رحمه کیږي، بې شفقته کیږي، بې وسیلې کیږي، په دغه اندازه باندې د الله عز وجل رحم ځینې قطع کیږي. الله سبحانه وتعالی په دې آیت کریمه کې فرمایي: محمد رسول الله. محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی، د الله عز وجل استازی دی، ستاسې د هدایت لپاره الله عز وجل درلیږلی دی. د محمد رسول الله صفت هغه د رسالت دی، چې دی د خدای پیغمبر دی، د خدای د احکامو، د خدای د رسالاتو رسول کوي د خدای بندگانو ته. دا د محمد صلی الله علیه وسلم صفت دی. محمد رسول الله. والذین معه، هغه کسان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په دې دین کې شریکان دي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان دي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام دي، دا غو صفت بیا څه دي؟ محمد صلی الله علیه وسلم خدا الله رسول دي. والذین معه، هغه کسان چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره پر دې دین باندې یو ځای دي، په دې دین کې داخل دي. اشداء علی الکفار، دا غو صفت دا دی چی دی دیر سختی پا کافرانو گائے، دا کافرانو سره هیچ قسم تعلق نه لري. دا مومنانو صفت دا دی چی دا کافرانو سره ترک تعلق. اللہ عز و جل بلزیگی کی قرآن المشان کی فرمائی: سنگ بتسی دا کافرانو سره تعلق ساتی، دا دا خدای دشمنان دی، ستاسی دشمنان دی. دا د عقل تقاضا ده چې سړی د خپل دشمن سره تعلق ساتي. دا د ایمان تقاضا ده چې سړی د الله د دشمن سره تعلق ساتي. ته چې مؤمن یې،
نو الله دی په وحدانیت منلی، ته چې مؤمن یې ځان ته مؤمن وایت. مؤمن څه معنی؟ د مؤمن دا معنا ده چې ما د الله عز وجل وحدانیت منلی، او الله عز وجل چې ما ته څه فرمان را لېږلی هغه ټول مې منلی دي. نو یو په هغه فرمانو کې چې الله عز وجل را لېږلی هغه دا دی چې کفار دا د الله دشمنان دي، ستاسو دشمنان دي، د دې سره موالات مه کوئ، د دې سره مینه محبت مه کوئ، د دې سره تعلقات مه ساتئ، دی ته د کرکې او نفرت په نظر باندې ګوري، دی ته د الله د دشمنانو په نظر ګوري، دی ته د خپل دین د دشمنانو په نظر باندې ګوري. ځکه الله سبحانه وتعالی د دې امت د مؤمنانو صفت دا ذکر کوي، اشداء علی الکفار، ډیر سخت زړه، ډیر بے رحمت او بے مهربانی دی په کفارو باندې. ولی څوک چې ستا د خدای دشمنی، ستا هغه خدای چې تا هغه ته سجده لګی، ستا هغه خدای چې تا خپل ځان و مال و اولاد ټول هغه ته وقف کړی دی، چې ستا د هغه خدای دشمن دی یو څوک، نو څنګه به ته په هغه باندې بیا مهربانه جوړیږې؟ څنګه به د هغه سره سخت نه یې؟ نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت د مؤمنانو صفت دا دی، اشداء علی الکفار، په کافرانو باندې ډیر سخت دی، په کافرانو باندې سخت بے مهربانی دی. هیڅ مهربانی، هیڅ یو شفقت، هیڅ یو وسیله، هیڅ یو مینه او محبت کفارو سره نه لري. رحماء بینهم، بل صفت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امتیانو د مؤمنانو دا دی چې رحماء بینهم، ډیر سخت مهربان دي خپل په مابینځ کې. رحماء هم دا د مبالغې صیغه ده، لکه څنګه چې اشداء دا د مبالغې صیغه ده. په کافرانو باندې ډیر سخت، خپل په مابینځ کې نهایت دي مهربان. چا چې درته وویل چې زه مؤمن یم، مسلمان یم، په هغه باندې باید ستا وسیله وي، په هغه باید ستا مهرباني وي، په هغه باید ستا شفقت وي. ته تر هغه زمانې پورې د کامل ایمان خاوند نه سي جوړېدلی چې په زړه کې د کافر څخه بد وی نه سي، په زړه کې د کافر سره عناد او بغض ونه لرې، او د مسلمان سره مهرباني او رحم او شفقت وسیله ونه لرې. که ته غواړې چې کامل مؤمن سي، نو د کفارو سره په زړه کې بد وړي، هیڅ قسم تعلق، هیڅ قسم مینه او محبت په د کافر سره نه کوي. که ته غواړې چې کامل مؤمن سي، نو د مسلمان سره به نهایت شفقت او مهرباني کوي. هر قسم مهرباني چې ستا د الله څخه کیږي، هر قسم شفقت چې ستا پر مسلمان باندې کیدلی سي، هغه نه شفقت او مهرباني به په مسلمان باندې کوي، بیا نو ته د الله عز وجل د رحمت مستحق جوړیږي، او بیا د دغه امت یو کامل فرد ستا څخه جوړیږي. تراهم رکعا سجدا، بل صفت د دې مؤمنانو دا دی چې مؤمنان کته د شپې مطالعه کوي، کې د ورځې مطالعه کوي، دی الله ته پر رکوع الله ته پر سجده دی. تاسو وګورئ سار چې دا مؤمنان راکښېني، اول څه کار کوي؟ خوب یې ټال ټال کوي، زی اودس کوي، راځي لمانځه ته، پر رکوع باندې الله ته، پر سجده باندې الله ته. چې یو مؤمن ته وګوري الله ته پر رکوع دی، بل مؤمن ته چې وګوري الله ته پر سجده دی. یو غړی پر رکوع، بل غړی پر سجده. د سهار مونږ اخلاص د ستې اشراق لمونځ دی. تاسو ګورئ نه چې مسلمانان د اشراق لمونځ کوي، کله پر رکوع، کله پر سجده. د اشراق لمونځ اخلاص او د څاښ لمونځ دی، کله پر رکوع، کله پر سجده. مسلمانان خدا صفت لري، تراهم رکعا سجدا، په فرض مانځه کې هم دی پر رکوع پر سجده ای، په نفل مانځه کې هم پر رکوع پر سجده ای. کله چې په مؤمن کې دا صفت راسي چې رکوع سجده، سهارم پر رکوع پر سجده، ساشتم پر رکوع پر سجده، اشراقم پر رکوع پر سجده،
دستی خود زوال وقت راځي مافشن وخت دی د زوال صفاس بیا پر رکوع پر سجداري مافشن بیا پر رکوع پر سجداري تر مازیګر پر بیا رکوع سجدا ده بیا د مازیګر د فرض منځه وخت راځي بیا د فرض منځه په وخت کې پر رکوع سجداري بیا یو لاند شان وقت پکې چلمر ول ویجه دستی بیا پر رکوع پر سجداري د ماشام د منځه وخت راځي د ماشام د منځه څخه وروسته صلات اوابل وخت راځي بیا پر رکوع پر سجده دی د ماشام من چې خلاصو د مخستان وخت داخليږي بیا پر رکوع پر سجده دی د مخستان من چې خلاصو یو غړی خپل بدن تر حت د مور کی د شپې په نیمایي کې بیا را پورته کیږي د تهجد په وخت کې بیا پر رکوع پر سجده دی سلر وشاته مسلمان مطالعه کړه د کم صفت دی تراهم رکعن سجدا الله عز وجل فرمایي مسلمان چې ته وینې ناغه به پر رکوع پر سجده وي چې دا څنګه د دې لمانځه څخه د دنیا په کار مشغول سو چې د دنیا په کار کې نه نوتی زړه یې غافل سي د سیده بل مانځه وخت پر رس بیا الله عز وجل ته توجه وکړي بیا چې کله لمونځ وکړي د دنیا په کار مشغول سي لاشه د دنیا په کار کې اخته سوی نه د بل مانځه وخت پر رس بیا الله ته متوجه سي تراهم رکعا سجدا د مؤمنانو ده صفات دی الله سبحانه و تعالی فرمایي چې دی ورکو کوون کې سجده کوون کې تاسو پیدا کې څلور وی ساته مؤمنانو وګوري د مسلمانانو مساجد وګوري د مسلمانانو کورونه وګوري هم په مساجد کې دغه حال دی هم په کورو کې دغه حال دی هم په کلو کې دغه حال دی په شواروز کې پنځه وخت د دې په کلو کې اذانونه کیږي حي علی الصلاه حي علی الفلاح ناری د فرض منځو په مابین کې هم دی نفلونه کوي تراهم رکعا سجدا دا صفت چې په چا کې راځي په کامله طریقه باندې الله عز وجل دې په مونږ تاسې او په ټولو مسلمانانو کې په کامله طریقه باندې پیدا کړي ستا خو څه نقصانونه پکښې کې نو دا صفت په سړي کې مهرباني پیدا کړي د مسلمان سره به هلته مهربان ہے چې الله ته رکوع کوونکي او سجده کوونکي سي په اخلاص باندې په کامله طریقه باندې د کفارو څخه به دې هلته کرکه و نفرت پیدا کیږي چې ته الله ته سجده کوونکی سي مسلمان چې پر سجده سي او الله عز وجل ته فرمایي چې سبحان ربي الاعلى او بیا دا متصور کی چې کافر وګور چې الله مننه د الله دین مننه د الله رسول مننه زموږ په دې لمانځه باندې فسحان وي وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا الله عز وجل د کفارو عقیده مشته شي کله چې تاسو لمانځه ته اذان وکړئ دوی په سخن پوي دا بیا وګوره بېکاره خلک دي نه کارخانه لري نه بل کسب کار لري تمام ورځ دوی دي اذانونه دي لمونځونه دي نو د مسلمان بل صفت دا دی چې تراهم رکعا سجدا دا همیشه دپاره په لمانځه کې دي یعنی مقصد د د زندگی څخه دا ده چې دی پر رکوع پر سجده په زمن کې نو خود د خپل د ځان لپاره یو رزق روزی طلبوي د خپل اهل او عیال لپاره رزق روزی طلبوي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون انسانانو پیرانان الله عز وجل د عبادت او بندگی لپاره پیدا کړی د مسلمان زندگی الله عز وجل دغه څه جوړ کړی دی چې شپه او ورځ دی پر رکوع پر سجده دی یبتغون فضلا من الله ورضوانا دا رکوع سجده د څه د پاره کی الله عز وجل فرمایي دا الله عز وجل ته جنت غواړي د دغه دنیا په زحمت باندې د اخرت راحت طلبوي ځکه مسلمان خو هغه دی چې دی پر دې عقیده لري چې زما د مرګ څخه پس بل ژوند ست زما لپاره په هغه ژوند کې زما سره حساب کتاب کیږي فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ده عقیده ده کمی وزر نیکی کڑی و آقاب الله عز و جل ما ترش کارکی ما تبا ده غیر سواب الله عز و جل راکی کمی وزر گناه کڑی و آقاب ده الله پا دربار کی نور کیجی آقاب ما ترش رو لکیجی ده غیر سزا با ما ترش کول کیجی نو ده چی پدی دنیا کی ده خپل راحت سخه زان محروم کوي الله ته پر رکوع پر سجده دی یبتغون فضلا من الله دا الله عز وجل فضل غواړي علما فرمایي دا الله فضل جنت دی مسلمانان دغه د پاره منځونه کوي دغه د پاره پر رکوع پر سجده دی
یو سړی خپل کاروبار پرېږدي پر لس بجې باندې راځي او دس تازه کوي څاښت منځ کې اداره څه دپاره چې الله عز وجل جنت راکړي الله عز وجل ما ته په آخرت کې د راحت زندگی راکړي او رغوانا الله عز وجل فرمایي رکوع سجده د دې دپاره کوي چې د الله عز وجل رضا خپله کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله عز وجل ته بنده هلته ډیر نږدې وي چې بنده الله ته پر سجده وي. الله عز وجل په دغه بنده فخر کوي چې الله ته پر سجده پروت وي. رسول الله وایي دا بنده الله ته تر هر وخت کې ډیر نږدې د دې وجه رسول الله وایي تاسو چې کله پر سجده سواس الله ته ډیر نږدې یاست هغه وخت الله ته خپل حاجتونه پیش کړي دعاګانې وکړي په سجده کې. یو سړی چې د چا سره تعلقات زیات سي ډیر ورته نږدې سي نو بیا هغه حاجت ژر اوري خواسته ژر اوري او حاجت یې ژر پوره کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو چې پر سجده سي الله ته ډیر نږدې سي. خپل د دنیا د آخرت حاجتونه د الله عز وجل څو غړي په سجده کې پال به تدا په نفلي لمانځه کې ګوره چې بیا په فرض لمانځه کې داسې نه وي. کله چې تاسو نفلي لمونځونه کوئ پر سجده سي بیا الله ته خواستونه وکړي. مهم خواست د بنده دی چې الله عز وجل ورته ګناهونه معاف کړي. که یو انسان څلوروي ساعته دا وایي چې خدای ما وبخشه خدای ما وبخشه خدای ما وبخشه ټول حاجتونه الله عز وجل ورپوره کوي تر هغه زمانې پورې چې ته الله ته وایې چې ما وبخشه که پر تا ګناهونه وه خو الله عز وجل دې ګناهونه معافوي. که پر تا ګناهونه نه وه په دغه لفظ باندې چې خدای ما وبخشه په دغه لفظ باندې الله عز وجل ستا د دنیا او د آخرت حاجتونه پوره کوي. د مسلمان چې حاجت نیمګړی پاته کیږي الله عز وجل چې ناراضه کیږي دنیا یا آخرت یې خرابیږي اقتصاد یې د منځ څخه ځي راحت یې د منځ څخه ځي اتفاق و اتحاد یې د منځ څخه ځي کورنۍ مشکلات ورته پیدا کیږي د ګناه په خاطر. اکثر او اغلب چې په دې دنیا کې کوم مشکلات راځي انسان د ګناه په خاطر باندې لکه څنګه چې الله سبحانه و تعالی فرمایي وما اصابتكم من مصیبه فبما کسبت ایدیکم. کوم مصیبتونه چې تاسو ته په دنیا کې رسیږي دا ستاسو د عمل نتیجه. حتی یو حدیث کې راځي چې یو سړی په لارې روان دی سرفلک وخوري شاید بند شي دانده د ګناه سره. کله کله یو سړی ناست دی په دې بدن کې دارت ټوک وي سړی ورخطا کې چې دا سره وسو دانده انسان د ګناه سره دی. نه مسلمانان تراهم رکعا سجدا بل صفت یې دا دی یبتغون فضلا من الله و رضوانا دی د الله عز وجل څخه جنت غواړي د الله عز وجل رضا غواړي. کله چې الله عز وجل در سره راضي سو او الله عز وجل د جنت مستحق جوړ کړلې د دنیا او د آخرت مشکلات به نسته. د مسلمانانو صفت یو صفت دا دی چې رحماء بینهم دی خپل په بینځ کې مهربان دي. زم غواړو چې تاسو ته نن دا خبره وکړو چې د مسلمانانو ټولنه باید د رحم او د مهربانۍ ټولنه وي. نن د مسلمانانو د ټولنې څخه رحم او مهربانۍ کوچ کړی دی. رحم او مهربانۍ کوم رحم او مهربانۍ ده؟ یو داسې رحم او مهربانۍ ده چې سړی پر ځان لري ځان په یخ نه وي ځان په ګرمۍ نه وي زړه جامه نه اغوندي ځان لوږې ته نه ورکوي ځان تندې ته نه ورکوي. یو پر خپل ځان مهربانۍ ده یو په خپل اولاد مهربانی ده. داسې مهربانی حیوان هم لري دا د انسان خصوصیت نه دی دا د مسلمان خصوصیت نه دی. کوم چې مسلمان مهربانی لري د مسلمانانو مهربانی د مسلمانانو رحم هغه عام رحمت دی عام مهربانی ده. عام مهربانی څه معنی؟ د خدای پر ټولو مخلوقاتو برحم لري هم به پر انسانانو لري هم به پر حیوانانو لري هم به د اوا پر مرغانو لري. کدا شي مهرباني د ارشاد سره موجوده و نو دا سړی واقعا مهربانه کس دی. دا سي مهرباني خو ما درته مخ یو ویل چې حیوانانو لري چې پر ځان او پر خپل اولاد باندې مهرباني. مشره مهرباني خبره کو چې مهرباني د مؤمنانو صفت دی د خدای عزوجل پر ټول مخلوقات دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
الرحمون يرحمهم الرحمن، رحم كون کی انسانان چدی رحم کوي، يرحمهم الرحمن ددی د رحم په خاطر الله عز وجل قدی باندې رحم کوي. د الله عز وجل رحم ستاد رحم سره تړلی دی. الرحمون يرحمهم الرحمن، رحم كون کی انسانانو باندې د الله عز وجل د رحمان ذات رحم دی. پر چا رحم وکړو؟ ارحموا من في الارض، دا الله رسول وای په هغه ټولو مخلوقات باندې رحم وکړي چې په ځمکه کې دي، په هغه کې مسلمان هم دي، په هغه کې کافر هم دي، په هغه کې انسان هم دي، په هغه کې حیوان هم دي، په هغه کې د هوا مرغان هم دي، په هغه کې د خدای ټول مخلوقات دي، په هغه کې د میژې هم دي. تاسو ګورئ نه چې مسلمانان د میژانو پر شار راشي ودرېږي. ولې درېږي؟ په دغه میژانو باندې رحم دی. دا مسلمان کی دا کافر نه کیږي. کافر د مسلمانانو څخه دغه کلمه غلا کړې ده چې بشری حقوق دي. دا مسلمانانو کلمه ده. کافر په دې څه پوهیږي؟ کافر د حیوان په شکل باندې دي، صرف پر ځان پوهیږي، پر خپل ځان مهربانه دي، پر خپل اولاد مهربانه دي، حتی هغه پر خپل اولاد هم نه دی مهربان. د خپل ځان څخه بهر چې مهرباني لري هغه مؤمن لري، ځکه مؤمن هغه کس دی چې د الله عز وجل حکمو ته غاړه ایښي او الله عز وجل مؤمنان پر رحم باندې امر کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ارحموا من فی الارض، کوم مخلوقات چې په ځمکه کې دي په هغو باندې رحم وکړي. یرحمکم من فی السما، هغه ذات چې لوی لوی قدرتونه یې په آسمان کې دي هغه به په تاسو رحم وکړي. که تاسو د ځمکې پر مخلوق باندې رحم درلودی نو هغه ذات چې لوی لوی قدرتونه یې په آسمان کې دي هغه به رحم در باندې وکړي. یا د اسمان مخلوقات چې ملائکه دي هغه به په تاسو باندې رحم وکړي. تاسو به د الله عز وجل د دې مخلوق چې ملائکه دي د دې د رحمت او د مهربانۍ مستحق جوړ سي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل حدیث کې فرمایي لا يرحم الله من لا يرحم الناس، الله عز وجل په هغه کس باندې رحم نه کوي چې دی د خدای په بندگانو باندې رحم نه لري. د خدای په مخلوقات خو به رحم خامخاوي، خو په مؤمن باندې به تر هر چا رحم زیات وي، ځکه چې د مؤمن صفت دا دی رحماء بینهم، ډیر مهربانه دي مؤمنان خپل په مابینځ کې. د مؤمن صفت تاسو چې د خدای پر ټولو مخلوقاتو باندې مهرباني لري. مرغۍ هم نظر کې دي چې بیا ځای د ځمکې اول سي، میږه هم نظر کې دي چې یو څوک پایمال کې، ځکه دا خدای مخلوق دی. موږ ته د الله فرموده دا ده چې ارحموا من فی الارض، د خپل رسول په ژبه باندې الله عز وجل مشتوی ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السما. موږ هره ورځ لاسونه الله پاک ته پورته کړي دي، الله څخه رحمت غواړو، غواړئ که نه غواړو؟ داسې شواروزه پرې مسلمان تیر سي چې هغه الله ته لاسونه پورته نه کړي چې خدای په ما رحم وکړه. الله عز وجل وایي زما رحم که غواړي ارحموا من فی الارض، د خدای پر ټولو مخلوقاتو باندې په ځمکه کې دي په هغو باندې رحم وکړه. چې ستا رحم ورسیږي ته رحم پر وکړه، الله عز وجل به بیا په تا رحم وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي رحم څه ته وایي؟ اوس که خلک وایي چې دا رحم موږ نه پیژنو، دا رحم وایي څه؟ رحم